بسم الله الرحمن الرحیم. ځینو دوستانو پوښتنې کړې دي، ځینې کسانو پوښتنې کړې دي چې یو څه پوښتنې راستولې دي چې دغه پوښتنې کوم راته حل کړي د کانکور په حساب باندې. مثلا داسې یو پوښتنه موږ ته راغلې وي چې 16 په توان د 0 جمع 16 په توان د 1 په 2 د دې جواب څومره ده؟ څو ده؟ آیا د 10 ده، 40 ده، 15 ده، 60 ده، څو ده جواب؟ نو موږ تاسې که مو چیرې هغه قاعدې په یاد وي یا تېر درسونه په یاد وي، موږ تاسې ډېر په اسانۍ سره ډېر زر تقریبا په څو ثانیو کې موږ تاسې حلولی شو. ولې کانکور کې موږ تاسې دومره وخت نه لرو، هلته باید هر سوال په څو ثانیو کې باید موږ تاسې په ذهن کې تحلیل کړو او یا زر زر په یو ورقه باندې حل کړو، بیا موږ ته جواب درسته راوباسو. اوس به زه لږ په تفصیل باندې تاسې لپاره حل کړم. نو موږ تاسې په تېرو درسو کې ویل دي چې هر عدد په توان د 0 هر عدد په توان د 0 مساوي له څو سره وو؟ له 1 سره. اوس نو د دغه په ځای باندې موږ تاسې لیکلی شو 1. ولې؟ هر عدد که 14 وي، که 20 وي، که 100 وي، که 0 وي، که لږ هر څو چې په توان د 0 وو مساوي له څو سره ده؟ له 1 سره. نو د دغه ټول په ځای باندې موږ تاسې 1 لیکلی شو جمع 14. 14 موږ تاسې په دغه بېرته جذر په حالت باندې لیکلی شو 14 تر مربع جذر د لاندې. اوس نو دا به مساوي کړو 1 جمع 14 موږ تاسې داسې هم لیکلی شو 4 مربع تر مربع جذر د لاندې. دا مربع به له دې مربع جذر سره اختصار څخه ختم به شي او حاصل به موږ تاسې په څو لاسته راشي 1 جمع حاصل څو شو؟ پاتې شو 4. اوس نو دا به مساوي شي له نتیجه څو لاسته راغله؟ 15. اوس موږ تاسې ګورو چې دلته په دغه کې موږ تاسې 15 کوم جواب ده؟ 2 نه ده، 40 نه ده، نو څو ده؟ 15. دا 15 موږ تاسې ته لاسته راغله. نو قاعدې باید موږ تاسې په یاد یا دا داسې هم کولی شو چې 1 جمع 14 په توان د 1 په 2 موږ تاسې لرو. دا که داسې ولیکو چې 1 جمع 14 موږ تاسې د طاقت په شکل باندې ولیکو چې 4 مربع او کل په توان د 1 په 2. یعنې دا جلا طریقه وه جواب لاسته راوړو، هغه جواب په دې طریقه باندې هم لاسته راوړو. دا به مساوي شي 1 جمع موږ تاسې وایي چې د طاقت په قوانینو کې توان په توان باندې راسي هغه د ضرب په حالت کې تشریح کو سره ضربوي. اوس نو 4 په توان دی دا چې دې ته ضرب د دې مخرج 1 ده. مخرج څو ده؟ مخرج 1 ده. نو صورت ضرب صورت، مخرج ضرب مخرج، 2 ضرب 1 2 او مخرج 1 ضرب 2 هم 2. اوس نو که چیرې 2 موږ تاسې په 2 باندې تقسیم کوو 1 به لاسته راشي. نو 1 جمع 4 د دغه حاصل چې لاسته راغی چې 2 په 2 باندې تقسیم کړو توان باید 1 لاسته راشي. نو 4 په توان د 1 بېرته هغه عدد موږ تاسې ته لاسته راکوي. نو دا به مساوي شي ده 1 جمع 4 مساوي ده له 15. دغه 15 بېرته موږ تاسې ته لاسته راغله. جواب څو ده؟ 15. نو په دغو دواړو طریقو سره موږ تاسې کولی شو په لاسته. نو تاسې بس په ذهن کې به دا تحلیلوئ چې اتومات به سره اختصاروئ په دې طریقه سره یا په دې طریقه سره تقسیم وکړي 4 جمع 1 15 باید لاسته راشي. تقریبا په 15 ثانیې یا په 14 ثانیې کولی شي یا په 10 ثانیې کولی شي جواب په لاس باندې راوړي. صحیح شو؟ بله پوښتنه موږ تاسې د کانکور په پوښتنو کې لرو نه تر مربع جذر د لاندې او همدارنګه 6 بیا تر مربع جذر د لاندې او همدارنګه 1 ټول بیا تر مربع جذر د لاندې. نو د دغه حاصل څو ده؟ جواب څو ده؟ 1 ده، 2 ده، 3 ده، 4 ده، څو ده جواب؟ نو راځو موږ تاسې دغه هم تحلیلوو 1 جمع 6 تر مربع جذر د لاندې جمع د نوم اول له دې خوا چې شروع کول نن له خوا چې د مابین له خوا چې شروع کوو چې هغه داخل له خوا چې ختموو څو پر اخر ته خارج ته ځان وباسو. د نوم مربع جذر څو ده؟ 3. د نوم مربع جذر 3 دا به مساوي شي 1 جمع 3 جمع 6 نه مربع جذر
دا اوس مساوي کوم یو جمع د نو مربع اجزا څو ده 3 راځو دا اوس مساوي کوم څلور 3 جمع یو څلور مربع اجزا دا بیا موږ څلور مربع اجزا دلان دا به مساوي کوله څلور مربع اجزا څو ده 2 نو د دې حاصل موږ تاسو څو خلاص راغی 2 دلته ګور 2 چیرې ده دا موږ تاسو جواب صحیح شو دا جواب هم حل شو بل پوښتنه موږ تاسو لرو نه تقسیم په 3 ضرب شپږ ضرب 4 تقسیم په 8 سره را بسو دا موږ تاسو داسې حلو نه تقسیم په 3 باندې 3 کوس شروع دلته که چیرې موږ تاسو 4 په 8 باندې تقسیم کو هم صحیح ده او که چیرې شپږ 4 ته ضرب کو بیا له هغه څخه وروسته هغه مجموعه په 8 باندې تقسیم کو هم صحیح ده فرق نه کوي نو موږ تاسو به شپږ ضرب 4 24 تقسیم په 8 دا به مساوي شي 3 ضرب 24 تقسیم په 8 باندې کوم څو سره کوي 3 اوس بیا هم دا دواړه د ضرب په حالت کې دي 3 ضرب 3 نه دلته ګورو په د څلور جوابه کې موږ تاسو ته حاصل څو نه چیر لرو دا د په کې موږ تاسو یا دا که چیرې داسې هم حل کو نه تقسیم په 3 باندې 3 شپږ ضرب 4 چې موږ تاسو په 8 باندې تقسیم کوو څو بلا سره کې یعنی 4 تقسیم په 8 باندې سره اختصار کو دا به یو سي او دا به هم څو سي 2 دا مساوي کېږي له 3 ضرب شپږ ضرب یو په 2 سره اوس نو بیا د دې مخرج نشته مخرج موږ تاسو یو ورکوو او دا به مساوي شي له 3 ضرب صورت ضرب صورت او مخرج ضرب هم مخرج شپږ ضرب یو شپږ یو ضرب 2 هم 2 بیا هم مساوي کېږي 3 ضرب شپږ په 2 باندې تقسیم کوو تاسو څو بل سره کې 3 ضرب 3 دا مساوي 3 ضرب 3 هم درته دا جواب موږ تاسو لاسته صحیح